نیوز پریچینه لیدونکو السلام علیکم ستړي مشه په مکړه تازه لاندو مهم خبرونه ته مئید یوسف وای ک افغانستان یوازې پریخودل شي ترګری بزیات شي پاکستان ویل کچیر افغانستان یوازې پریخودل شي نو ترګری بزیات شي د اگست په 15 نیټه د کابل وخت له سکول ورست پاکستان هڅه کوي چې نړیوال ټولنه افغانستان سره اړیکه کې پاتې کې دوته کنه کړی اسلام آباد کې د پاکستان فیوچر ډایریکشن په موضوع رجبې شوې غونډې ته خپل وینا کې د قومي سلامتیا د پاره د وزیر اعظم سلاکار مئید یوسف یو ځل بیا پر نړۍ د بحران د مخنیوي د پاره افغانستان سره د رابطو غږ کړی او ویلې دي که چیرې افغانستان یوازې پریښودی شي نو ترګری به زیاته شي د پاکستانی مشرانو لړخه د دې څخه وړاندې هم څو ځله د افغانستان د مرستو غوښتنې مخې ته راغلې دي او وایي چې نړۍ باید ومني چې افغانستان کې رامنځته شوی بدلون یو حقیقت دی څېړونکي او حکومتي مخالفین دریځ لري چې پاکستان ته پکار دي چې هغه ذمهوارۍ په سر ونخلي چې په راتلونکي کې نشي ترسره کولی تر څو له دې عمله د ستونزو سره مخ نه شي په اسلام آباد کې د مطبوعاتو سره خبرو کې د مسلم لیگ نواز ډلې مشر مریم نواز ویل افغانستان یو خپلواک هیواد دی هغې وویل د ګاونډي هیواد په توګه د پاکستان ذمهوري ده چې د افغانستان بیا ودنۍ کې مرسته وکړي خو د خپلو شخصي ګټو دپاره د افغانستان سیاسي او کورنیو چارو کې څوک د لاسوهنې څه حق نه لري قریشي وایي د طالبانو په رسمیت پېژندنې ته د یوه تګلاره غوره شي د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر وړاندیز کړی دی چې نړیواله ټولنه د یو داسې تګلاره غوره کړي چې له طالبانو څخه د پکې خپلې غوښتنې مطرح کړي او هغوی ته د داسې وړاندیزونه وشي چې له مخې یې د هغوی په رسمیت پېژندنه ته لار هواره شي شاه محمود قریشي د ملګرو ملتونو د عمومي اسمبلۍ په څنډه کې له اسوسییټډ پریس خبري اژانس سره په یوه ځانګړې مرکه کې ویلي دي چې تر دې وروسته بیا نړیواله ټولنه کولی شي له طالب مشرانو سره مخامخ خبرې وکړي نوموړي وویل که چیرې هغوی یعنې طالبان توقعات پوره کړي نو دوی ته به هم اسانه شي چې په رسمیت وپېژندل شي دا هغه څه دي چې طالبان اړتیا ورته لري قریشي زیاته کړه خو په عین وخت کې نړیواله ټولنه هم باید وپوهیږي چې څه بدیل لري نور کوم انتخابونه لري طالبان اوس یو حقیقت دی او له حقیقت څخه سړی سترګې نشي پټولی قریشي په خپلو خبرو کې وویل چې د طالب مشرانو څخه په انتظاراتو کې باید یو ټول شموله حکومت د بشري حقونو په ځانګړې توګه د ښځو او نجونو د حقونو تضمین شامل وي هغه زیاته کړه چې د دې کار لپاره کیدای شي نړیواله ټولنه د طالبانو حکومت په اقتصادي او بیا رغونه برخه کې د مرستې له لارې تشویق کړي نوموړي وویل چې نړیوال وجهي صندوق او نور هیوادونه باید ژر تر ژره افغان حکومت کنګل شوي شتمني آزاده کړي څو دغه پیسې په افغانستان کې د وضعیت په نورمالېدو کې مرسته وکړي لیدونکو له غوږ نیونه مننه پاتې ورځ مو نیکمرغه